بسم الله الرحمن الرحیم نن مونږ سره بل ټاپک چې ډیر اهم ټاپک ایگزام پوینت اف ویو باندې هم او اسی چې کوم مونږ سره د سل ټایپس دي داغي په بنیاد باندې هم مونږ سره ډیر اهم ټاپک دی که چېرې مونږ دا دوه قسمه ټرمینالوجي نه پیژندلی نو مونږ سل نشو ډیسکس کولای مونږ سره یو د دوه قسمه سل راځي د سټرکچر په بنیاد باندې د نمبر په لحاظ نه د سټرکچر په بنیاد باندې مونږ سره سیل دوه قسمه راځي یو ته مونږ ویلی شو پروکریاټیک سیل او بل ته مونږ ویلی شو ایوکریاټیک سیل نو اوس راشئ چې په پروکریاټ او په ایوکریاټیک کې مونږ سره څه قسمه فرق دی او څه څه ته ویلی شي پروکریاټیک سیل دا مونږ سره څه قسمه سیل دی نو اصل کې د پرو مطلب دا دی د پرو مطلب دا دی بیفور ٹھیک شو او د کریاټیک د څه نه ودرې کریان نه ودرې څه نه ودرې کر یا نه وتی ادری مطلب دې څه موږ سره نیوکلیس څه نیوکلیس نو بیفور نیوکلیس مطلب دا ری دا هغه قسم سیل دي چې په دې کې موږ سره ټرو سیل نه مونږ کېږي نو ځکه ورته موږ ویل شو څه پروکریاټیک سیل پروکریاټیک سیل څه ویل شي د یو هم موږ سره مطلب دا ری ټرو او د کریان مطلب موږ سره څه شو نیوکلیس څه نیوکلیس مطلب دا شو چې په دې کې موږ سره ټرو نیوکلیس موجود دی ویل باونډډ نیوکلیس موجود دی نو یو مطلب څه ټرو او د کریان مطلب څه نیوکلیس اوس راشه ډیفرنس یو لیګ میمبرین پرو کریاټ چې موږ سره لیګ میمبرین باونډډ نیوکلیس او نه ډیفرنس موږ سره دا دی چې په پرو کریاټ سیل کې موږ سره ویل میمبرین باونډډ نیوکلیس نه مطلب دا میمبرین باونډډ نیوکلیس نه مطلب موږ سره په اصل کې په نیوکلیس کې موږ سره نیوکلیولس پراته آر این اے او ڈی این اے او کروموسوم دا موږ سره کوم لوکیشن هغه موږ سره سره د نیوکلیس ته په نیوکلیس کې دند پرته هغه نیوکلیر میمبرین ته وي نو اصل کې مسله دا چې په پرو کریاټ کې کوم موږ سره مشینری دا مطلب دا کروموسوم د ډی این اے ډایرکټ موږ سره په سایټوپلازم کې پراته لہذا دې کې موږ سره میمبرین نشته میمبرین باونډډ نیوکلیس نشته ګدې تر دا موږ وګورو دا موږ سره سره هیوینګ میمبرین باونډډ نیوکلیس باندې کې موږ سره ویل ډیفاین نیوکلیس موجود دي مطلب دا دا سره سره سیل له سره ما سره سیل له ادا پمنس کې ما سره نیوکلیس په دې کې ما سره کروموسوم نیټورک چې کوم پروت دی کروموسوم چې براتی دی هغه نه ګر چا پیر خخ کولې ستاو شری میمبرین تاو شری نام سره سره نیوکلیس او اړډي موږ په نیوکلیس موږ ویلې هم دې نیوکلیس موږ سکړلې ډیسکس کړلې چې دې نیوکلیس پارټس موږ ویلې نیوکلیر میمبرین نیوکلیر انولوپ نیوکلیوپلازم نیوکلیولس دا ټول سټرکچر او هغه کې کوم کروموسوم نیټورک دی کروموسوم نه هغه موږ اړډي ډیسکس کړلې نو مطلب دا نه چې نیوکلیس دنه چې کوم کروموسوم نیټورک دی کروموسوم نه هغه نه ګرځي پر خپل پرده تاو دا نو اولنی ډیفرنس په دې د دوړو کې چې په دې کې موږ سره لیک میمبرین دی او په دې کې موږ سره میمبرین شته د نیوکلیس نه ګرځي پر او په دې کې موږ سره میمبرین باونډډ دی نیوکلیس نشتا سیکنڈ چې کوم موږ سره ډیفرنس دی نو هغه موږ سره خبر راځي چې یونی سیلر راځي سره راځي موږ سره یونی سیلر راځي یونی سیلر مطلب دا لري چې هغه ارګانیزم چې هغه موږ سره د ون سیل نه جوړي یو سیل نه جوړي مطلب دا په پرو کریاټ په موږ سره همیشه چې یونی سیلر وي چې مطلب دا لري دا به صرف د یو سنگل سیل نه به جوړي او وروسته به مثال به راځي ان شاء الله هغه نور ډیفرنس کې به ډیسکس کوو دې کې موږ سره صرف او صرف یونی سیلر مطلب د کینډ مونی راول پکې شامل دي پرو کریاټ پکې شامل زو پکې شامل دي پرو کریاټ بل موږ سره چې کوم ایوکریاټیک سیل دي هغه د یونی سیلر ملټی سیلر څه خبره ده په هغه کې مے بي څه یونی سیلر او مے بي څه ملټی سیلر مطلب دا لري چې په ایوکریاټیک موږ سره یونی سیلر ارګانیزم هم شته او ملټی سیلر ارګانیزم هم شته هغه به تاسو هم څنګه یونی سیلر چې کوم موږ سره کینډم پروټیسټ را هغه موږ سره سره یونی سیلر دي سره موږ سره یونی سیلر دي خو د موږ سره ایوکریاټیک دي موږ سره یونی سیلر دي د یو سیل نه جوړ دي خو د موږ سره څه ایوکریاټیک مطلب دا هغه کې ویل باونډډ نیوکلیس شتا لکه مثال به تاسو سره راکمه د یوګلینا راکمه د پلازموډیم شو کلیماډو مونا شو په هغه کې موږ سره ویل باونډډ نیوکلیس شتا خو ارګانیزم ټول په سمونه مشتمل دي په یو سیل باندې مشتمل دي نو کینډم پروټیسټ موږ سره پکې سري یونی سیلر دي باقي بات یې شو موږ سره ملټی سیلر د کینډم پروټیسټ نه علاوه کینډم فنجای کینډم پلانټي او کینډم انیمیلیا هغه ټول موږ سره سري ملټی سیلر دي بل ډیفرنس راشي موږ سره وي میمبرین باونډډ ارګانیزم ابسنت
دا هم د نیوکلیس سره ریلیټډ خبره ده چې مطلب دا چې ویل باونډډ نیوکلیس په پروکاریوت کې نشته. نو مطلب دا کوم ارګنل چې موږ سره دي ویل باونډډ دی میمبرین دي تاوري نو هغه به هم موږ سره په پروکاریوت کې سي ابسنت وي. نو دا هغه چې کوم فنکشن هغه به دا هغه به بل ارګنل هغه ادا کوي. ټیک شو. نو دلته چې کوم موږ سره مطلب دا میمبرین باونډډ ارګنل دي نو هغه په پروکاریوت کې به سي ابسنت وي. لکه مثال کې به تاسو الله کوم سره مایټوکانډریا مایټوکانډریا موږ سره سره ډبل میمبرین ارګنل هغه موږ سره په پروکاریوٹ کې سره ابسنت په پروکاریوٹ کې موږ سره سره ابسنت دلته بچي موږ سره کې چې کوم موږ سره ګور په د پروکاریوٹ په نسبت اوس موږ سره یوکاریوٹ دی موږ سره میمبرین باونډډ ارګنل به کې سره پریزنت وي. په دې کې به دا خصوصیت هم چې په دې کې چې کوم ارګنل دا میمبرین نه مثال به تاسو اوس را کوم راځم با رایبوسوم فار ایگزامپل هغه موږ سره میمبرین باونډډ نه دی نو هغه به کې هم موجودی. مطلب دا په یوکاریوٹ کې موږ سره ویل ډیفاین سیلی مطلب هر قسمه ارګنل به بجې کې صحیح موجود وي. نان میمبرین به کې هم موجودی او میمبرین باونډډ به کې هم موجودی. او په پروکاریوٹ کې به صرف موږ سره نان میمبرین ارګنل به کې صرف بجې کې صحیح موجود وي. بلا راځي رایبوسوم سمال سایز په دې کې چې کوم په پروکاریوٹ کې چې کوم موږ سره رایبوسوم نه سمال سایز به دا موږ سره نان میمبرین باونډډ ارګنل دی مطلب د دې نه موږ سره میمبرین په کې ګیر چاپیر نشي. نو په پروکاریوٹ کې موجود دی خو سایز به موږ سره صحیح سمال به موږ سره تقریبا د دې چې کوم دی هغه سره 70 سویډبرګ دی سره موږ سره 70 سویډبرګ سایز به لري موږ سره. او سویډبرګ چې ته لشي دا موږ سره الریډي موږ په بلځ کې ویلې په رایبوسوم کې موږ دا ویلې چې کوم رایبوسوم موږ سټډي کوو باقی کې موږ سوډبرګ باندې باس کړو. سوډبرګ موږ ویل شي سیډیمنټیشن یونټ ته موږ سره چې کله موږ سیل سنټریفیګیشن کوو سیل پارټیکل یو بل نه جدا کوو ارګنل یو بل نه جدا کوو چې کوم ریټ باندې کوم ارګنل لاندې کینی په هغه ریټ موږ ویل شي سیډیمنټیشن ریټ او دا یونټ موږ سره سوډبرګ دی. نو په دې کې موږ سره د هغه چې تاسو کو رایبوسوم په اړه کې لیکچر نه اوریدل د هغه لینک چې ما سره په ډسکرپشن کې موجود دی. نو د رایبوسوم په باره کې تاسو لیکچر هلته د خیر سره په لینک کلیک کړئ هغه به واورئ. او په دې کې چې کوم موږ سره رایبوسوم دی نو هغه موږ سره لار سایز په دې کې چې کوم موږ سره سایز هغه موږ سره 80 سویډبرګ وي. او په دې باندې ما تفصیل پر کړلې په رایبوسوم کې چې 70 سویډبرګ څنګه راځي 80 سویډبرګ څنګه راځي نو هغه تاسو په لینک موجود دی په ډسکرپشن کې هغه څه بیا پلے کړئ. راځي اوس خبره سلوال ته راځي. سلوال چې موږ سره په پروکاریوٹ کې هغه موږ سره جوړي د میورین نه به جوړي سره موږ جوړي موږ سره میورین میورین موږ سره بل ځای نه هم ارګینیک کمپاؤنډ دی سره موږ سره ارګینیک کمپاؤنډ دی او دا موږ سره جوړ سره نه پیپټیډو ګلایکین نه جوړ سره جوړي پیپټیډو ګلایکین پیپټیډو ګلایکین موږ سره سره ارګینیک کمپاؤنډ دی پیپټیډو ګلایکین مطلب دا دی امانو ایسیډ نه جوړ دی او پلس ګلیکوز یا کاربوہائیڈریٹ پیپٹوڈو گلائکین موږ سره سره جوړ دی امینو ایسیڈ او سره ګلیکوز نه جوړ دی مطلب دا رہے چې میورین نه سره جوړ شو امینو ایسیڈ نه جوړ شو ګلیکوز نه جوړ شو. نو پیپٹیڈو گلائکین څه دی شي امینو ایسیڈ او ګلیکوز سره راځي چې موږ سره پیپٹیڈو گلائکین او یا سیمپل خبره کولای شي موږ سره د پروکاریوٹ سیلوال سره جوړ دی میورین نه جوړ دی دلته راشه موږ سره دلته چې کوم موږ سره سیلوال لے د یوکاریوٹ کې نو موږ سره اړډی دا تاسو ته دا خبره ما کړی دا د دې بارے کې لیکچر موجود دی سیلوال په بارے کې ما سیلوال په ډیټیل باندې ویلې چې سیلوال بچا چا کې موجود دی. نو په پلانټ سیل کې موږ سره چې کوم سیلوال لے هغه به له سره جوړ لے د سیلولوز نه جوړ لے او سیلولوز موږ سره هم سره پالیسی کرای دي سره موږ سره لانګ چینج اف مونومرز مانو سکرایډ راوی د شما سر سره جوړ کی پالیسی کرایډ جوړ کی موږ سره. ٹھیک شو. نو دا موږ سره سره موست ابنډنت پالیسی کرایډ ان د نیچر هغه موږ سره سره سیلولوز دی دا موږ سره پلانټ سیلواله سره جوړ سیلولوز نه جوړ موږ سره کاربوہائیډریټ دی او کاربوہائیډریټ کی کومې دی پالیسی کرایډ دی موږ سره او فنجای چې کوم موږ سره سیلوال لے هغه موږ سره د کایټین نه جوړ لے او کایټین هم موږ سره پالیسی کرایډ دی سیم سټرکچر از ټو سیلولوز بٹ لګ موږ سره ډیفرنس دی په چې کوم موږ سره بانډینګ دی هغه به جدا دنیا ده هغه به هغه من ان شاء الله جدا لیکچر ورکو. په دې کې چې کوم موږ سره د او ایچ ګروپ ته او دلته چې کوم موږ سره به او ایچ ګروپ ته چې کوم نایټروجن اټچ دی هغه به وجه موږ سره لګ ډیر ډیفرنس راغله او دا موږ سره سره راغله کایټین چې موږ سره د سیلولوز نه بعد موست ابنډنت چې کوم کاربوہائیډریټ هغه موږ سره سره کایټین دی موږ سره. نو فنجای سیلوال موږ سره څنګه جوړ لري کایټین نه جوړ لري او جی کینډم پروټیسټا کې هم موږ سره تشتا سیلوال شته نو هغه موږ سره مختلف قسمه کیمیکل روزه شيری او موږ سره داغي سیلوال جوړ کړل.
most important difference having single double stranded DNA in the cytoplasm pa eukaryote pa prokaryote ke masala dar chi de jiko mung servile bonded nucleus nishta de jiko mung sara chromosome di matlab aga ya DNA aga mung sara direct pa ke prote pa cytoplasm ki da prote jiko mung sara strip single DNA pa ke maujood de single stranded single sorry single double stranded nucleus DNA mung sara pa ke maujood de pa center ke mung sara maujood de मतलब दर अगर चार पर दिस निष्ठा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन निष्ठा अपरि की चुकम हेविंग डीएनए इनसाइड द न्यूक्लियस परि की चुकम डीएनए रागम सर खन न्यूक्लियस ना दंड प्रोते प इन द फॉर्म ऑफ सो क्रोमोसोम हां बल मंग सर दरी चुकम द प्रोकैरियोटिक सेल चुकम साइज राजी नो आगा मंग सर से कंपैरेटिवली डियर स्मॉल भाई इज कंपेयर टू सो मल्टी सेलुलर और दरी चुकम साइज आ मंग सर से लार्ज भाई द 10 नैनोमीटर ना एबव भाई मंग सर خاپدی کی مون سرا ایگزامپلز راجی کینڈم منیرا او پکینڈ سٹرپ او سٹرپ پور کیٹ کی مون سر سرا راجی کینڈم منیرا لہذا مون کینڈم پور منیرا دبل چنو میل شو کینڈم پرو کریاٹ سورتو میل سورتو شو کینڈم پرو کریاٹی کینڈم پرو کریاٹی ورتو مون چ ویل شو دا ورتو مون ویل شو او پدی کی مون سرا دو مثال راجی بیکٹیریا زری بل سیانو بیکٹیریا لا ہاں بیچ ان شاء اللہ پہائی لیول من زینو بے من سرا اصل کی دا کینڈم نو چت یو بل ڈومین ورتا ہوئی اگا من سرا راضی نو اگا خیر بے خپل پزی من با ڈسکس کو دل ما سر مثالو نہ راضی چھ کینڈم پروٹیسٹا کینڈم فنجائی کینڈم پلانٹی کینڈم انیمیلیا دا ٹول چی دی دا ما سرا سی دی ٹول کینڈم نے سلور کین دا پنج کینڈم نے کہ ما سر سلور کینڈم چھ اگا من سر سی ایوکریاٹک دی من سرا او دا ما سر سمپل صرف سمپل سٹرکچر میں کلی دی بیکٹیریا چھ کوم کروموسوم نے ڈائریکٹ من سرا پس کی پراتی دی پس سائٹوپلازم کی پراتی دی رائبوسوم دی من سرا دا من سر سی پلازمیڈ دی دا پلازمیڈ من سرا یو جدا کریکٹر دے دا پروکریاٹس او خاص کر دا بیکٹیریا دا من سرا جدا کریکٹر دے چھ دا من سر سی ہم ایکسٹرا کروموسوم کروموسومل ڈی این اے دی تویل شی پلازمیٹ تویل شی ایکسٹرا کروموسوم ڈی این اے اور دل شی جدا د کروموسوم نہ علاوہ د دل ت جان جدا ڈی این اے پروتے او سیلف ریپلیکیٹنگ ڈی این اے دی ادمنگا از ا مختلف قسمہ بایولوجیکل ریسرچ کی دمنگا چکول شی استعمال شی از ا ویکٹر دمنگ سر استعمال کی نور بایولوجیکل ایکٹیویٹیز کی پ دمنگ سر جینیٹک انجینئرنگ کی چکی کی دی استعمال لازی او دا بیکٹیریا موږ سره سره سیمپل سټرکچر دی ان شاء الله چې بیکٹیریا چې به موږ سره خپل بځای موږ کوم ټاپک راته غو به ډیټیل منو یو نو امید لرم چې دا لیکچر به تاسو خوښی او اني پرابلم نو ان شاء الله تاسو معنا تاسو کول شي نو تاسو به ان شاء الله په ټایم منی څه ملويږي جواب ملويږي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته موبایل خوڑا کې نه کنه.